دشبه داستان. د وکمنه ولایت څختن په سپیشل نامه د سپوږمۍ رادیو قدرمنو اوریدونکو سلامونه، ستړي مشي او لرنګنه یو ډکه شپه مو په خیر. د دې وار بیا موزه سلیمې ورور د لمنی ور په زړه پورې ناول له یوې بلې برخې سره هرکلی کوم. هیله ده د داستان له درانه پیغام څخه ډیر څه واخلئ او د خپرونې تر پایه راسره پاتې شئ. په همدې هیله راځو او د نن شپې داستان را پیلوو. چې ماشی ته ګوته وروړله په لاس یې لرزه راغله. د هغې ځواني ته یې پام شو. تخت نه ښکته او پورته تېروه. د مخ سپینوالی یې پرته له سینګاره په هماغه تیاره کې هم رڼا کوله. له ماشی یې بېرته ګوته لرې کړه. زړه یې ونه شو کړی چې هغه وولي. جرأت یې سلب شو. بېرته راغی او خپل ځای کې کېناست. د هغې د وژلو ځواک یې نه درلود. په اصل کې هغې ته په زړه کې بې ساري مینه یو لوی خنډ و، نو ځکه یې ځان ته پلمه جوړوله. ځان سره یې وویل، سبا یې د پلار کره بیایم. زه پوهیږم چې هغوی هم زما په څیر تیر ایستي، پرې خبر نه دي. زه ولې ځان پرې خونکار کړم؟ هغوی ته یې ورسپارم، په څو ورځو کې به خامخا پرې خبر شي. زه نه، بلکې هغوی یې باید ووژني. سبا سهار شو. ماریا هم د کور د عزت د درناوي دپاره د شپې خوب ونه کړ. هغې هم دعاوې کولې چې خدای جل جلاله یې شک بې ځایه کړي. سهار د ورور له کوټې نه د وتو سره سم د هغه مخې ته ودرېد او د توضیحاتو په هیله یې سترګې ورپورته کړې، خو برعکس د خپل ځان له شرمه خالد ترینه خبره پټه کړه. ورته یې وویل، خورې بې ځایه شک مه کوه، هېڅ خبره نشته، هر څه سم دي، هسې دې په ځان او ما خوب حرام کړی و. هغې د اسمان په لور وکتل، ویې ویل، خدای شکر دی چې هر څه سم دي. زه خو نږدې لیونۍ شوې وم. ټوله شپه مې په دې چرتونو تېره کړه چې دا تربرونه به څه وایي، دا خپل او خپلوان به څه وایي. سم قیامت مې تېر کړ، وروره شکر دی چې هر څه سم دي. خالد یې خبره ورپرې کړه. ورته یې وویل، خورې مور نه مې اجازه وغواړه. ورېندار دې ټوله شپه زارۍ کولې چې د پلار کور مې ډېر یادېږي. ما نن بوسم، څو ورځو لپاره یې هلته بیایم. بام به یې هم غلط شي، څو شپې وروسته یې بېرته راوړم. خالد ته یې خور له موره اجازه واخیسته او ګلونه یې د پلار کره بوتله. هغوی یې هېڅ په ځان پوه نه کړل چې ګلونه یې ولې راوستي. د چایو له څښلو وروسته خالد خدای پاماني ترې واخیسته. د پلار کور یې هم فکر کاوه چې ګلونه یې په بخارته یې راوستي. د ګلونې له راتګ لیمه هم خبره شوه. په منډه کور ته ورغله، ګلونې ته یې غاړه ورکړه. ورو یې په وخت کې ورته وویل، خورې ما فکر نه کاوه چې دوباره به دې ژوندی وګورم. اوس چې تا ته ګورم لکه خوب چې وینم. وروسته یې یوې ګوښې ته کړه. ورته یې وویل، ژر کیسه راته وکړه، څه دې وکړل؟ هغې ورته ټوله کیسه ټکي په ټکي وکړه. سمه معجزه ده، هیڅوک تر دې دمه راباندې شکې شوي هم نه دي. میړه مې ډېر زړه سواندی سړی دی، ډېر صابر او مینه ناک انسان دی. زما د مینې ډېر قدر کوي. اوس یې هم راسره هغه پخوانۍ مینه لکه څپانده سیند شور کوي. زما خبره په ځمکه نه اچوي، خو کاش چې ما یې لیاقت لرلی. لیمې یې خبره ورغوڅه کړه. ورته یې وویل، نور نو صبر نه کوو، که ته یې نشې ویلی زه یې ورته وایم. مور دې خبره وه، کیدای شي یوه چاره دې وکړي. مور د اولاد راز ساتي، چیرې ډاکټرې ته به دې بوزي، څه غم به دې وخوري. ګلونې یې په خوله لاس ورکېښود. ورته یې وویل، پام کوه خورې، مور مې خبره نه کړي، د فشار ناروغي لري، د دې خبرې سره به فلج شي، زړه به یې وچوي. لیمې خبره پرې کړه، ویې ویل، خورې داسې کوو، مور ته دې وایو چې ګلونه لږه ناروغي لري، ډاکټر ته یې بیایو. زه څه پیسې لرم، پټې به یې ډاکټرې ته ورکړو او زموږ ستونزه به هواره کړي، مور به هم شک ونه کړي. ګلونه یې په خبره لکه په بې حسابه بني آدم کې چې سا وچلېږي رارېڼکۍ شوه. ورته یې وویل، خورې که داسې مرسته راسره وکړې غلام به دې شم، د مریې په څېر به دې هر امر ته لاس په نامه ولاړه یم. نوره مې بیا له خپله لاسه مړه کړه، بس یوازې له دې شرم نه نجات راکړه. لیمې یې په اوږه لاس کېښود. ویې ویل، خورې خدای به دا یو هم نه پېښوي، خدای به دا ټولې ستونزې هوارې کړي.
هر انسان تیروتنه کوي، سهوه کوي، خو چې د زړه له تله پښیمانه شي رب هم ورته بښنه کوي. خدای به مو پردې وکړي. لیمه راغله او د ګلونې د مور خوا کې کېناسته. ورته یې وویل، مورې، ګلونې لږ ناروغه ده، اوس خو د پردي کور میرمن ده، هغه خو کار ترې غواړي، ژوند ترې غواړي، هلته د خپلې ناروغۍ هم نشي ویلی، شرمیږي، فکر کوي چې هغوی به وایي لاره وړې مونه ده، بیا د ناروغۍ شکایت کوي، لازمه ده چې دلته یې درملنه وکړو. هغې ځواب ورکړ، لورې ښه خبره کوي، ستا ملګری خو زما لور ده، هېڅ معنی نشته، بلې هی ډاکټرې ته به ورشو، هغه ډېره لایقه ډاکټره ده، ټول خلک یې صفت کوي، له هېواد نه بهر یې زده کړې کړي. د مور له موافقې سره سم درې واړه د ملیحې ډاکټرې کلینیک ته روانې شوې، کومه چې دوی سره نږدې روغتون لره. ګلونې په لاره لیمې ته وویل، هڅه وکړه د ډاکټرې په ځای کې مې مور راسره مننه باسه، که راسره یو ځای وي خامخا پوهېږي، له خفګانه به مړه شي. لیمې وویل، خوري وروسته هڅه کوم چې هغه په یوه پلمه مصروفه کړم، یوازې زه او ته ډاکټرې ته ورشو. لیما او ګلونه په همدې سوچونو کې تر کلینیکه ورسېدې. ډاکټرې ملیحې ته په نوبت کې د ناروغانو په قطار کې کېناستې. د دوی نوبت هم راورسېد. لیمې د ګلونې مور ته وویل، مورې، ګلونه له تا شرمېږي، خپلې خبرې ستا په مخ کې نه شي کولی، ته دلته کېنه، موږ دواړه د ډاکټرې کتنځای ته ننوځو. د ګلونې مور چې سپین زړې ښځه وه، داسې پیښو یې په خیال کې هم ځای نه درلود، نو د هو په دود یې سر وخوځاوه. دوی وردننه شوې، سلام یې واچاوه. ملیحه چې یوه مغروره خو پاک نفسې ډاکټره وه، د ناروغانو ګڼې ګوڼې ډېره ستړې کړې وه، د سلام ځواب یې ورنه کړ. راستن یې د میز په لور اشاره وکړه، ورته یې وویل، میز ته وخیژه، زه کله لیدو پوه شوم چې ناروغه امیدواره ده. ګلونه پر میز اوږده وغځېده. ډاکټرې ملیحې یې په ګیډه لاس ورکېښود. لیمې ته یې مخ ور واړاوه، وبخښه خورکۍ، د واده دې څومره وخت وتلی؟ لیمې ځواب ورکړ، یوه اونۍ. ډاکټرې ملیحې په لیمه کې غصهناکې سترګې ونیولې، ورته یې وویل، زه لیونۍ یم که تاسې؟ لیمې وویل، ولې؟ ډاکټرې زیاته کړه، ماشوم د شپږو میاشتو دی او د واده د یوه اونۍ وتلی، زما فکر سم کار نه کوي او که تاسې لیونۍ یاست. لیمې ځواب ورکړ، ډاکټر صاحب، ستاسې حیرانتیا بې ځایه نه ده، څه چې موږ درته وایو هغه هم سم دي. ملیحې ټکان وخوړ، حیرانه په خپل ځای کې ودرېده. کله ګلونې ته ګوري او کله هم لیمې ته، کله د ګلونې خېټې کې سترګې خښې کړې، پوه شوه چې ناروغي غیر قانوني او د غلا حمله اخیستی. د مچۍ چیچلي کس په څېر یې په لیمه کې سترګې وګنډلې. ورته یې وویل، ښه نو، زه څه خدمت کولی شم؟ لیمې وویل، ډاکټر صاحب، تاسې هم پیغله یاست، د یوې پیغلې په درد ښه پوهېږئ، تاسو د دې د ژوند په ارزښت تر هر چا ښه پوهېږئ. ډاکټرې خورې، له موږ نه ته ښه پوهېږي چې په دې پښتني ټولنه کې به د دې بیچارګۍ پایله څه وي. تمه لویو خلکو ته کېږي، په ډېره لویه تمه درته راغلی یو، هیله کوم چې نه هیلې مو نه کړئ. ډاکټرې ملیحې په قهر لیمې ته وویل، لیکچر دې ختم شو که نور هم پاتې دی؟ په دې وخت کې ګلونه په خپل ځای کې راکېناسته. د ملیحې زنې ته یې خپل لاس ور اوږد کړ چې د ناوې توپ نکریزو یې لا رنګ نه و بدل کړی. ورته یې وویل، هیله کوم خورې، پردې مو وکړه. ډاکټرې یې لومړی لاس کلک ونیو، بیا یې د خرڅوړې په څیر لرې ګزار کړ. په غصهناکه لهجه یې ورته وویل، زه به دې څه پرده وکړم، انسان چې خپله پرده نشي کولی بل به څه د پردې وس ولري، څوک چې یو کار کوي د هغه له انجامه هم باید وویریږي، له ما پرده مه غواړه، مرګ ته پناه یوسه، له دې نه مرګ درته پرده پوښه دی. ګلونې وویل، ډاکټر صاحب، زه له مرګه نه ډارېږم، یو ځل له دې بې شرمۍ نه نجات راکړه، بیا زه په خپله درته راځم، مرګ مې له اوسه درته معاف دی چې په خپلو لاسو مې ووژنې. ډاکټرې وویل، لنډ راته ووایه څه وکړم؟ ماشوم رانه لرې کړه، یعنی قتل وکړم. قتل دې زما وي، یعنی ګناه وي تاسې وکړئ، د ګناه له کبله منځ ته راغلی ماشوم مو زه وژنم، د آخرت بار مو زه یوسم. د
ډاکټر ملیحي په لوړ غږ په ګلون او لیمې شور ماشور جوړ کړ. د ملیحي شور او زوږ کلینیک په سر واخیست. لیمې هڅه وکړه چې په زاریو د ډاکټرې غږ راټیټ کړي، خو د هغې غږ برعکس نور هم لوړ شو. د ګلونې مور هم شور تر غوږ شو، ور یې ور خلاص کړ. پوښتنه یې وکړه چې څه چل دی. ډاکټرې د خپل ناروغ ګمان پرې وکړ، په دې نوم یې نه پېژنده چې د ګلونې مور ده. ډاکټرې د ګلونې خواته ګوته ونیوله، بیا یې د ګلونې مور ته مخ ورواړاوه او ورته یې وویل: دا مرداره غواړي دلته هرمونه یې وضع کوي، له ګیډې ماشوم لرې کړي او په خپله ګناه کې ما هم را شریکه کړي. د ډاکټرې غږ له ورونه بهر ناستو مېرمنو هم واورېد، ټولو وږو ته ګوتې کړي. د توبې په ویلو سره یې یوې او بلې ته مخونه ورواړول. د ګلونې مور د وره په منځ کې څو شېبې لکه تش کال بوت ولاړه وه. وروسته یې سترګې پرې تورې شوې، زوف پرې راغی، خو د شرم خبره وه. همت یې پیدا کړ او ځان یې د وره پر ژی تکیه کړ. هڅه یې وکړه چې ژر له دې ځایه ځان وباسي تر څو راز یې تر دې نور خپور نه شي. د کلینیک له دروازې یې ځان په ستونزه وایسته او د کور په لور روانه شوه. چې لږ مخکې لاړه، مور یې خپلې لور ته مخ ورواړاوه. ورته یې وویل: لورې، تا خو له ما سره ژمنه کړې وه چې ستا د پاکو شیدو احترام به کوم. ستا احترام دا و، تا خو د کور د عزت ساتلو لپاره ډېرې باټې وهلې. د کور عزت داسې ساتل کیږي؟ له پیړیو پیړیو په دې کور کې کوم داغ نه و لګېدلی. لومړی ځل دی چې ستا له لاسه دغه کور د شرم سر ټیټوي، او دا ډالۍ یې تاسې په مخ کې کېښوده. آفرینونه دې پر تا وي، د خپل پلار لوړه شمله او سیالانو سره سیالي دې ښه وپالله. بیا یې لیمې ته مخ ورواړاوه. ورته یې وویل: زه دې د دې لپاره بهر کینولم چې تاسې خپلې ناولې غوښتنې پوره کړئ. ته هم پلار به یې که یوازې هغه دې په داسې سرنوشت اخته کړي. تا خو تاسې دواړه په کمینه خویې کې سترې لوبغاړې راووتئ. تېروتنه زما هم ده. یوه ورځ یې خېټې ته متوجه شو، لویه راته ښکاره شوه، خو باور مې سترګې راړندې کړې. ما وویل: زما لور چېرته او داسې ګمان چېرته؟ ما خو خپله لور ملایکه بلله، هېڅ ساری مې یې نه لیده، ځکه ډېرې پاکې شیدې مې ورکړې وې، په ډېر اخلاص مې ورته روزنه ورکړې وه. څه خبره وم چې دا ټول چوپړونه به مې په ډېرې بې احترامۍ د ښځلو په څېر د ناولو قدمونو لاندې کوي او ډېران بې ځای وي. خو خیر، نورې خبرې کور کې کوو. ګلونه او لیمه هم د بې صابن یادم او تش کالبوت په څېر چې یوازې حرکت کولای شي، نیم ژوندي ګامونه ورسره اخیستل او د ویلو لپاره یې هېڅ هم نه لرل. درې واړه بالاخره کور ته ورسېدل. د ګلونې په مور سم قیامت و. د ګلونې په روزنه کې یې د کمی فکر کاوه. ځمکې ورته ځای نه ورکاوه، هر ځای ورته سور تنور و. په خپل کور یې د یو لوی طوفان په راتلو هر څه مخته مخته کېدل. د میړه عزت، د کورنۍ حیا، د تربرونو سیالي او بدو نیتونو یې په ذهن کې تګ راتګ کاوه. هر یوې خبرې یې زړه د چړې په څېر ټپي کاوه. له ډېرو سوچونو وروسته دې پرېکړې ته ورسېده چې د پښتني دود له مخې په ګلونې باید پلار خبر کړي، او دا ناولی بوټی باید له بېخه د مرګ په سزا له کوره وباسي، او د هغې په مړینه د تل لپاره د خلکو له پیغوره ځان خلاص کړي. له ځان سره یې وویل: تر دې وړاندې چې پلار یې خبر کړم، باید پوه شم چې دا نمک حرامه څوک دی چې زما د لور سره ناروا اړیکې لري. لومړی باید هغه وپېژنم چې بې سزا رانه پاتې نه شي. داسې غبرګون باید وګوري چې تل یې یاد ساتي، د سیمې هر کس ته څرګنده شي چې د نظر جان کورنۍ ته په سپکه کتل څه پایله لري. ګلونه او لیمه چې په بله کوټه کې ناستې وې مور یې ورغله. د دواړو په منځ کې کېناسته. ګلونې ته یې وویل: ستا د دې بدې کړنې له برکته مې پر تن اور بل دی. کم تر کمه په داسې کار کولو سره دې لږ هم خپله کورنۍ یاد ته نه درتله. د خپل پلار نوم او حیثیت دې سترګو ته نه ودرېده. د خپلو ورونو مینه، د تربرونو بد نیتونه دې فکر ته رانغلل. خو خیر، زه هم چاته لګیا یم. خبرې خو انسان ته کېږي، نه ځناورو ته. ځناور د خبرو په مفهوم څه پوهېږي؟ یوازې په یوه جمله کې یې راته ووایه: د دې شرمونکې اړیکې شریک څوک دی؟ چا سره دې د هوس پاللو اړیکه ساتلې؟ بېصابن یادم په څېر ورته ښکته سر ناسته وه. له خولې نه یې یو حرف هم نه راووت. د هغې د خبرو نوبت د هغې ملګري لیمې واخیست. د ګلونې مور ته یې وویل: مورې. خو په ډېرې چټکۍ سره د ګلونې مور د هغې په خوله لاس کېښود. ورته یې وویل: ته چپ شه، له تا مې نه دي پوښتلي،
زه غواړم د خپلې لور له خولې واورم. زه ډاډه یم دا هر څه چې ترسره شوي ستا په ریبارۍ ترسره شوي، ستا په ملتیا شوي، ستا په مرسته شوي. خو لیمه چې ډېره حوصله ناکه پیغله وه، د ګلونې د مور په خبره پرته له دې چې احساساتي شي، پرته له دې چې په قهر شي، د هغې خبره یې پرې کړه. ورته یې وویل: مورې، دا ستونزه د غوسې څرګندولو ستونزه نه ده، موږ باید د جوش په ځای له هوش نه کار واخلو. مورې، نه ستا په تربیت کې څه کمی شته او نه ستا په شیدو کې، نه ستا لور ګناهکاره ده او نه یې روزنه کې کمی شته. کمی د هغه چا په روزنه کې دی چا چې د خپل بې شرمه هوس دپاره ستا لور دوکه کړي او دغه نه بخونکی جرم یې ورسره ترسره کړی. د ګلونې مور یې خبره ورغوڅه کړه. ورته یې وویل: ښه نو، زما لور ملایکه ده، هغه سپېڅلې ده، هېڅ ګناه نه لري. لیمې وویل: هو مورې، جذباتي کېږم، زه باید ټول هغه څه درته ووایم چې واقعیت لري. ستا لور نه هوس پالونکې ده او نه هم دا ډول پست کار ترسره کولی شي. هغه دوکه شوې ده، بېهوکه شوې او بېواکه شوې، له هغه وروسته د دې وحشت ښکار شوې. هغه ظالمه نه بلکې مظلومه ده، هغه د سزا وړ نه بلکې د زړه سپي وړ ده. سزا خو باید هغه څوک وګوري چې تیری یې وکړ، تجاوز یې وکړ. د ګلونې مور یې خبره ورغوڅه کړه. نو؟ لیمې ځواب ورکړ: اول باید دا ومني چې لور دې ګناه نه لري، وروسته بیا هغه کس درته ښیم چې د دې ګناه مرتکب دی. د ګلونې مور وویل: مخکې لاړه شه، زړه مې چوي، دا نمک حرامه څوک دی؟ لیمې ځواب ورکړ: ستا خوریې. کوم خوریې؟ چنولی. د ګلونې مور وویل: له هلک سره چې د جلۍ خوښه نه وي، هېڅ وخت داسې کار ممکن نه دی. لیمې خبره ورپرې کړه. ویې ویل: ستا خبره سمه ده، خو له ګلونې د نشې په وسیله خپله خوښي اخیستې، هغه یې بې واکه کړې، هغې ته یې په چایو کې د نشې ګولۍ اچولې وې، او له بې هوښه کېدو سره سم یې پرې خپله ځناوره غوښتنه پوره کړې. نو اوس ته ووایه چې په دې کې د ګلونې څه ګناه ده؟ د لیمې په دې خبرو سره د ګلونې مور ورو ورو زړه نرم شو. د هغې بې ګناهۍ یې زړه ته ولوېده، په رښتیا مظلومه ورته ښکاره شوه. خو اړ وه د هغې په اړه خپل مېړه ته ووایي، له مخې یې د پښتو دود ترسره کړي، او په دې دود کې د داسې جرم مرتکبین باید ووژل شي، د خاورو لاندې شي، که هغه ګناهکار وي او که نه. لیمې ته یې وویل: لورې، ما وبخئ، تا ته مې څه څه ونه ویل، زه اوس پوه شوم چې ته بې ګناه یې، ما هسې په تا بې ځایه تورونه ولګول، ما وبخم. لیمې ورته د زړه په زور وخندل. ورته یې وویل: ته رښتیا وایې، خو له ما هم ګلونه زیاته بې ګناه ده، هغه د بد چلند وړ نه ده، هغه نور د کوم ظلم زور نه لري، بس ته هغې سره ډېر ظلم شوی، هغه کفایت کوي. بیا یې له اوښکو ډکې سترګې د ګلونې مور ته ورواړولې. ورته یې وویل: زه پوهېږم ته اړ یې خپل خاوند ته د دې خبرې راز څرګند کړي، خو د خدای خاطر وکړه هغه ته دا راز مه وایه، ځکه چې که هغه خبر کړي پرته له ځنډه ګلونه وژني. اوس خو ته پوه شوې چې ستا لور بې ګناه ده، دا مظلومه به د دوهم ځل لپاره د ظلم ښکار شي، داسې ظلم چې هېڅ وړ یې نه ده، او په دې ظلم کې به ته هم ورسره شریک شې. اوس باید ته د مورتوب حق ادا کړې، او پرې نږدې چې لور دې د یوه ظلم په سر بل ظلم هم وزغمي. هغې ځواب ورکړ: لورې، زه بله لار نه لرم، اوس به مې خاوند تصمیم نیسي، که زه یې خبر نه کړم د دې سره به یو ځای ما هم ووژنې. لیمې خبره غوڅه کړه. ورته یې وویل: مورې، یوه ملیحه خو د ښار ډاکټره نه ده، ډاکټران هم شته، موږ به اول خپلې هڅې وکړو، ګلونه له دوهم ظلم نه باید وژغورو، که نه کېدله بیا خو به کومه پښیماني نه راځي. د ګلونې مور لیمې ته وویل: لورې، اوس ما فکر کار نه کوي، له زړه مې وینې څاڅي، تر سبا فکر کوم، بیا به نورې خبرې سبا کوو. خو لیمې زنې ته لاس ور اوږد کړ. ورته یې وویل: مورې، د خدای دپاره چې خاوند ته دې ونه وایي، بیا به ډېره پښیمانه شي، د لور مظلومیت به دې هر وخت ځوروي، او په لوی لاس به دې بې ګناه لور د مرګ خولې ته ورکړي. د ګلونې مور د هو په دود سر وخوځاوه، بیا یې د خپلې کوټې په لور حرکت وکړ. لیمې ګلونې ته وویل: خورې، تا خو په خبرو کې زما هېڅ ملتیا ونه کوله، د ګونګۍ په څېر چوپه ناسته وې. هغې په لنډو ځواب ورکړ او ویې ویل: خبرې خو هغه سړی کوي چې د خبرو لپاره څه لري، ما خو هېڅ هم نه درلودل. بالاخره شپه شوه، خو د سایرې سترګه پټه نه شوه. ټوله شپه یې د ستونزې د حل لپاره لاره لټوله، د کوم ډاکټر د تلو لپاره به فکر ورسره پیدا شو. خو د ملیحې ډاکټرې خبرې او پیغورونه به وریاد شول، او پیغورونه چې وریاد شول زړه تورې به شوه، وبه یې ویل هېڅ ډاکټر ته یو چا خون نه اخلي،
د ډاکټرانو یې تمه پرې شوه. تر سهاره یې خوب ونه کړ. د ملا اذان سره پورته شوه، لمونځ یې وکړ. بیا یې د دې ستونزې د حل لپاره ډېرې دعاوې وکړې. د لیونیانو یو ظالم چورت یې په ذهن کې ځای پیدا کړ. داستان خبرونې درنو مینوالو، زموږ د نن شپې داستان دا برخه هم دومره به او په همدې ځای را نغاړو. تر بیا او بلې شپې چې یو وار بیا زه سلیمې ورور د دې داستان له یوې بلې برخې سره ستاسو درانه چوپړ ته راځم. تاسو په لویو مهربان الله سپارم. سوکاله ژوند ولرئ. دشبه داستان.